ګرانو ملګرو ایمار پاکستان پښتو لرنینګ چینل again with another informative video of Microsoft Excel. Tilde symbol magic. Tilde ستاسو په کیبورډ کې د یو بټن د پاسه یو ټیلډا یو سیمبل دی یو ساين دی اسې برډ غونتی نخه جوړه شوې ده. د هغې اهمیت دا دی چې تاسو په سپریډ شیټ کې په ایکسل کې چېرته هم یو فنکشنز یوز شوي وي او تاسو کتل غواړئ چې کوم فنکشنز یوز شوي دي او تاسو د کنټرول سره ټیلډا پریس کړه تاسو ته په اسانتیا سره هغه شو کی. دلته کې ما آن سکرین یو کیبورډ راواغسته دا د ټیلډا نښه ده د اسکیپ سره خواته وګورئ دا ټیلډا په بعضې کیبورډ کې دلته هم پایي په بعضې کیبورډ کې دې سایډ ته هم پایي. کلیر شو چې کله تاسو کنټرول واخلئ او ټیلډا ورسره پریس کړئ نو تاسو ته چې په دې سپریډ شیټ کې کوم ځای کې کوم فنکشنز یوز شوي تاسو ته به شو کوي. اکټیو سیل به یو واخلئ چې تاسو هر ځای کې ودرېدئ په خپل سپریډ شیټ کې انیویر کوم ځای کې ودرېدئ او دلته میجیک ته ګورئ ښه کنټرول به پریس کړئ او ورسره به ټیلډا واخلئ. دا وګورئ تاسو دلته کې ایوریج فنکشن یوز شوی دی دلته میکس دی دلته کاونټ ده تاسې دې خوا راشئ په دې سپریډ شیټ کې بل کوم ځای کې دا وګورئ دا ډیوایډ شوی دی دا مین فنکشن دی. نو اهمیت او مقصد یې څه دی چې که تاسو په یو سپریډ شیټ کې دا کتل غواړئ چې په کوم ځای کې یو فنکشن یوز شوی دی نو ایزیلی تاسو د کنټرول ټیلډا په زیره باندې کتلی شئ. بیا ورته ګورئ تاسو ښه کنټرول او ټیلډا نارمل حالت ته راغی فنکشنز وغیره خو دې وخت کې اوس نه ښکاري خو بیا ورته ګورئ کنټرول او ټیلډا نو تاسو ته به ټول فنکشنز چې کوم دی هغه شو کي. ایمار پاکستان پښتو لرنینګ چینل ویژن دا چې تاسو ته په اسانه پښتو کې انفارمیټیو ویډیوز راوړي. د دې نه تاسو څه زده کړي وي د نورو ملګرو سره شیر کړئ تاسو لایک کړئ تاسو سبسکرایب کړئ او دا هم یاد وساتئ چې دا به تاسو ته په کوم ځای کې مهم لګي او مهم تاسو ته به ښه رزلټ درکولی شي چې تاسو سره ډیټا ډېره زیاته وي هلته کې ډېر زیات ډیفرنٹ فنکشنز یوز شوي وي او تاسو بیا کتل غواړئ چې موږ ته امیډیټلی موږ ته په لږ وخت کې پته ولګي چې کوم کوم فنکشن یوز شوي دي. نو ویری سمپل کنټرول اینڈ ټیلډا. بنډل آف تھینکس د لوی الله په امان. الله حافظ. السلام علیکم.